جانان جانان افغانستان، جانان جانان افغانستان. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند په مشرۍ نن چهارشنبه د روان لمریز کال د سنبلې میاشتې په 29مه نیټه د اقتصادي کمیسیون نوبتي غونډه په مرمرینه ماڼۍ کې ترسره او له اجنډا سره سم پر ټاکل شوو موضوعاتو بحث وشو. د اقتصادي کمیسیون له لوري تر هر اړخیزه ارزونې وروسته پریکړه وشوه چې کانونو او پټرولیم وزارت د کیشک تیرې پول احتمالي حوزې د جیوفیزیکي سروېګانو قرارداد ازادي داوطلبۍ ته وړاندې کړي. یا د نفتي حوزه د 23 کیلومتره مربع مساحت په درلودو سره ټول 10 بلاکونه لري او د هرات او بادغیس ولایتونو 14 ولسوالۍ په خپل ځان کې رانغاړي. په غونډه کې تر مفصل بحث وروسته پریکړه وشوه چې د اقتصادي معاونیت د استازي په مشرۍ د ملي دفاع، کورنیو چارو او مالیې وزارتونو د استخباراتو لوی ریاست له مرستیالانو څخه متشکل هیئت د سټنډرډ ملي ادارې په ملتیا د هیواد بنادرو ته سفر وکړي او هلته د بې کیفیته تیلو او په ټانکرونو کې د سرباري موضوع په هر اړخیزه توګه وڅېړي او خپل راپور د اقتصادي کمیسیون ته وړاندې کړي. د عامه او خصوصي مشارکت له لارې د هرات ولایت ګذرې ولسوالۍ د ماسفر وړونکو موټرو د ترمینل او فاریاب ولایت د اقینې بندر تیر پارک جوړولو پروژو طرحه د اقتصادي کمیسیون له لوري په پرنسپ کې تایید شوه. د دغه طرحې پر اساس به خصوصي سکتور د ترانسپورتي اصولو سره سم د شاوخوا 2 میلیارډ افغانیو په ارزښت پانګونه وکړي چې د جوړولو چارې به په 2 کلونو کې بشپړې او سلګونو کسانو ته به د کار زمینه برابره کړي. د کندهار ولایت د نیش ولسوالۍ د فلورایټ کان د قراردادونو قیمتونه د اصلاح په موخه د اقتصادي کمیسیون تخنیکی کمیټې په هر اړخیز ډول څېړلي وو. د یاد کمیټې څېړنو او موندنو ته په کتو اقتصادي کمیسیون د یاد فلورایټو د فی ټن لپاره 15,000 افغانۍ قیمت وټاکه. د لغمان شاهي کانال پروژې د بشپړولو په اړه د اقتصادي کمیسیون له لوري د کرنې، اوبو لګولو او مالدارۍ او اوبو او انرژي وزارتونو ته دنده وسپارل شوه څو په ګډه د دغه کانال پاتې تخنیکي مطالعات ترسره او د یادې پروژې په تړاو خپلې دندې مشخصې کړي. د اقتصادي کمیسیون له لوري پریکړه وشوه چې د دغه کانال د جوړولو مصارف د 1403 مالي کال په پراختیایي بودیجه کې ونیول شي. همدارنګه د جوزجان ولایت قوشتېپې او درزاب ولسوالۍ ته د برېښنا رسولو په اړه د اقتصادي کمیسیون له لوري پریکړه وشوه چې د یو کان په بدل کې د له مرکز شبرغان څخه یاد ولسوالۍ ته له ترکمنستان څخه د راتلونکي برېښنا لاین وغځول شي څو هلته د میشتو هیوادوالو ستونزې حل او صنعت ورسره وده وکړي. په تورخم بندر کې هیوادوالو ته د ښو خدماتو وړاندې کولو او لازمو سهولتونو رامنځته کولو په موخه اقتصادي کمیسیون پریکړه وکړه چې دغه ګمرک ته د نږدې 1540 جریبه ځمکه مالیې وزارت ته تسلیم شي څو هلته ټولو اړوندو ادارو ته کارځایونه جوړ شي. د غونډې په پای کې پریکړه وشوه چې په خوست، پکتیا، پکتیکا او لوګر ولایتونو کې د هغه وچ د سون لرګي چې اوس مهال په موټرو کې بار او یا له خلکو سره په کورونو کې پراته دي د یوې میاشتې په جریان کې په ضمانتي ډول د انتقال اجازه ورکړل شي. په همدې موخه ټاکل شوي هیئت ته دنده وسپارل شوه څو د راتلونکي لپاره د ځنګلونو د ساتنې په موخه یو جامع طرزالعمل جوړ او د منظورۍ لپاره د اقتصادي کمیسیون ته وړاندې کړي. جانان جانان افغانستان، جانان جانان افغانستان، جانان جانان افغانستان.